که من تاسو کې عملی مسله بیان کړي د مانځو د اسو روزو زکاتونو د جامو لباس منګه پاره تسلی نه کی بالکل از موږ نه لې تر څو چې رسول الله سنت کو پنی لګی دي نو دا څنګه خبره شو چې تاسو په دې کې خوشاله او موږ چې خراب شولو تاسو د کوم اندازې څوار لاسو کاله مخې پیدا شي خو تاسو یو سر پندیش کاله وش او موږ چې دا تهمت لګو چې د اصل کاله مخې پیدا شي زما عزتونه دې تاریخ ته وګورئ دا دروغجن خبرې چې دا خلک یوازې ځان خطا کوي یو دروغجن اعتراض پیدا کړي د هغې په وجه باندې ځان د حق نه محرومیږي اهل الحدیث چې دي دا پیدا شوي دي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د اولی وحد ورځې نه پیدا شوي دي او تر اوسه پورې دي او قیامت پورې به وي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرونکو غیور مسلمانان ورونو غیر مقلدین دا دعوه کوي چې کوم ته څوک یو عملی مسله بیان کړي نو زمونږ په هغې تسلی نه کیږي او بالکل زمونږ زړونه نه اخلي تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه پرې نه وي لګېدلې. او همدارنګې دوی وایي چې اهل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحي د اولې ورځې نه را پیدا شوي دي. نو زه به د الله پاک په توفیق باندې په نن درس کې تاسو ته تا درې خبرې ذکر کوم. اول به د دوی د دې جملې جواب کوم. دوی وایي چې موږ ته که څوک یوه عملي مسله بیان کړي نو زمونږ په هغې تسلی نه کیږي او بالکل زمونږ زړونه نه اخلي تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه پرې نه وي لګېدلې. نو اول د دې جملې جواب واورئ. ګوري ورونو په هر ځای کې چې صحابه رضی الله عنهم تابعین او فقها د قرآنی او د نبوي دلایلو په رڼا کې کومه رایه قایمه کړې وي نو غیر مقلدین هغې ته خود ساخته او د ملایانو خبره وایي او د دې په مقابل کې خپلې رایې ته او خپلې خبرې ته عین قرآن او حدیث وایي او د خپلې خبرې نه مخالف ته د الله او د محمد رسول الله نه مخالف وایي. نو وابیانو د ځان نه خدایان او پیغمبران جوړ کړي دي. هر وابی ځان ته خدای وایي او هر وابی ځان ته پیغمبر وایي. غیر مقلدین وکټوري اهل حدیث د دوی د نظریې نه مخالف ته خپل مخالف نه وایي. داسې نه وایي چې دا د وابیانو مخالف دی بلکې وابیان خپل مخالف ته د الله او د پیغمبر مخالف وایي. تاسو به ګورئ غیر مقلدین شپه ورځ داسې نشریات کوي چې حنفي مونځ به مقابله محمدي مونځ دا عنوانونه لګوي او په دې فیسبوکونو او په دې نیټونو کې په دې کې نشریات کوي. خپل مونځ ته محمدي مونځ وایي او مقابل ته حنفي مونځ وایي. دا د ګنج د دروازې په مقدار د آزادو پښو والا خپل شخصي مونځ ته محمدي مونځ وایي. نو د محمد والي دعوه وکړه ټولو وابیانو. هر وابی خپل مونځ ته محمدي مونځ وایي نو د ځان نه محمد جوړ کړو. هر وابی د ځان نه محمد جوړ کړو. د ګنج په شان آزاد پښې به یې نیولې وي بیا به هم دې ته محمدي مونځ وایي. دا خو د محمد صلی الله علیه وسلم مونځ نه دی. محمد صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې دا څوک نشي خوده چې پیغمبر علیه السلام دومره کلاو پښې ایښې وي په یو حدیث کې هم دا نشته. خو بیا هم دوی دې ته محمدي مونځ وایي. نو د دې مطلب دا نه دی چې د محمد صلی الله علیه وسلم مونځ دی. دا هر وابي ځان ته محمد وایي او په سینه باندې لاسونه ایښودل دا محمدي مونځ نه دی. دا یهودي مونځ دی. مخکې په بیانونو کې ما دا خبره ثابته کړې وه. احکام القرآن للطحاوي رحمه الله هغه لیکلي دي چې دا د یهودو طریقه وه. خو بیا هم دوی دې ته محمدي مونځ وایي. نو عرض مې دا و چې وابیان خپل مخالف ته د الله مخالف وایي او خپل مخالف ته د پیغمبر مخالف وایي. نو ګوره هر وابي دا د خدای او د پیغمبرۍ دعوه کوي. زما د یو وابي سره مناظره وه. د مناظرې په دوران کې هغه د خپلو ملګرو ته وایي وای ګوره الله پاک فرمایي فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول. کچر تستاسو په یو شي کې اختلاف راغلو نو الله او د الله پیغمبر ته حواله کوي. وای امام صاحب نه دی خودلې. الله او د الله پیغمبر ته د اختلافي مسلې حواله کول پکار دي. د امام صاحب ذکر وای په دې کې نشته. نو کله چې زما نمبر راغلو ما غوابیانو ته ویل چې تاسو د مناظر او د مولا د خدای او د پیغمبري دعوه وکړه او تاسو هم د ته خدای او پیغمبر ویلي. ځکه دا وبي تاسو ته وایي چې مسائل الله او د الله پیغمبر ته حواله کوي.
او بیا در سره راغله دا ډبل سره وبی دی درته وای چې ماته حواله کا. نو دام خدای دی او که پیغمبر هم دی چې تاسو دا مناظر راوستی دی، تاسو خو همده ته غوږ نیولی دی. که دا مناظره وګټله تاسو وګټله، او که ده وبیلله تاسو وبیلله، نو تاسو خو نه الله ته خپل مسایل حواله کړه او نه هم رسول الله ته حواله کړه، تاسو خو د خپل مناظر د خپل ملا ته حواله کړه. نو دا ملا هم تاسو ته وایي چې الله او د الله پیغمبر ته حواله کوي، بیا درته وایي چې ما ته حواله کوي. نو دا بعینه د خدای او د پیغمبرۍ دعوه ده کنه. او تاسو هم وایي چې موږ خپل مسایل الله او د الله پیغمبر ته حواله کوو، او بیا راغلي دا ملام د ځان سره راوستی دی او ده ته هم غوږ نیولی دی. نو دا هم خدای دی او که پیغمبر هم دی چې تاسو ده ته مسله حواله کړې ده. نو عرض مې دا و چې هر وابي د خدای او د پیغمبرۍ دعوه کوي. زه به د زیات تفصیل دپاره د الله پاک په توفیق باندې دا وابي وایي، ما ته د یو وابي بیان چا رالیږلی دی، هغه وایي چې که موږ ته څوک یوه عملي مسله بیانه کړي نو موږ په هغې تسلي نه کیږي، بالکل یې زموږ زړونه نه اخلي تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاپه پرې نه وي لګېدلي. دا د دوی د دروغو دعوه ده. هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی مراد، خپل ځان یې مراد دی. خپل ځان ته رسول الله وایي چې تر څو زما ټاپه پرې نه وي لګېدلي، مطلب یې دا دی. او د دې وجه دا ده چې زه به دا ګز او دا میدان تاسو ته د دوی یو څو مسایل ذکر کوم د دوی د معتمدو کتابونو نه. دوی دې موږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه پرې ثابته کړي. د دوی د کتابونو نه د لیکلي د مانځه د اوداسه د روژو د زکاتونو د جامو لباس د دې مسایل تر هغې پورې زموږ ورباندې تسلي نه کیږي او زموږ زړونه نه اخلي تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه پرې نه وي لګېدلي. نو زه به د مانځم یو څو مسایل ذکر کوم د دوی د کتابونو نه، د اوداسه به هم یو څو مسایل ذکر کوم، د زکاتونو به هم ذکر کوم، د جامو د لباس به هم د دوی د معتمدو کتابونو نه یو څو حوالې ذکر کوم، او بیا به دوی ته چیلنج ورکوم چې زه اوس په دې ماته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه ذکر کوي کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام دا مسایل ذکر کړي. خو مطلب هم دا نه دی چې محمد صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مسائل دي. دا هر وابي ځان ته پیغمبر وایي، هر وابي ځان ته رسول الله وایي، نو خپلو مسائلو ته د رسول الله مسائل وایي. ګوري اول د اوداسه یو څلور مسائل درته ذکر کوم. وابيان لیکي چې په وینه زوه او قی باندې اودس نه ماتیږي. نزول الابرار جل اول صفحه اتلس. په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه ماته ثابته کوي. په کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام ویلي چې په وینه زوه او قی باندې اودس نه ماتیږي؟ د صحابه اقوال مه پیش کوئ چې یو مهاجري صحابي و بل انصاري صحابي و. انصاري صحابي په غشي ولګېدو او مهاجري صحابي چې کله د خوب نه راپاڅېدو نو ورته ویې فرمیل چې ولې د زه نه راویښولم، فلما را المهاجري و ما بالانصاري من الدماء. چې کله مهاجري په انصاري باندې وینې ولیدې نو ورته ویې فرمیل چې د اول غشي په وخت کې دې ولې زه نه راویښولم. نو هغه ورته وفرمیل چې زه د قرآن د یو څو آیتونو په لوستلو کې مستغرق وم. نو داسې حدیث دی. دغه یو دا د صحابه او قول پیش کوي. په دې کې دا نه دی راغلي چې پیغمبر علیه السلام په دې واقعه خبر شوی دی که نه دی خبر شوی، او که خبر شوی وي پیغمبر علیه السلام څه فرمایلی دي؟ ورته ویلی دي چې دا مونځ صحیح دی، او که دی ورته فرمایلی چې مونځ نه دی صحیح. د پیغمبر ټاپه دلته نشته، دا د صحابه او عمل دی. او د صحابه او د عمل سره د وابیانو دشمنی د وابیان وای د صحابه او اقوال او افعال مون ته حجت نه دي. به هر تقدیر په دې مسله ماته د پیغمبر علیه السلام ټاپه بیان کوي. په کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام ویلي دي چې په وینه زوه قی او قی باندې اودس نه ماتیږي؟ دویم، وابیان لیکي که چا په پګړۍ باندې مسح وکړه او بیا یې پګړۍ لرې کړه نو بیا په سر باندې مسح ضروري ده. نزول الابرار جل اول صفحه دیارلس. په دې مسأله دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه ماته ثابته کړي. درېمه مسله د اودس په باره کې، وابیان لیکي چې بالغ انسان که په مانځه کې په قهقهه باندې خندا وکړي نو اودس یې نه ماتیږي. نزول الابرار جل اول صفحه نونس. څلورمه مسله د اودس په باره کې، دوی وایي چې که ښځه او سړی دواړه بربند وي او شرمګاګانې وجنګوي اودس یې نه ماتیږي. نزول الابرار جل اول صفحه نونس. دا غیر متناهی مسائل ما سره دي، خدا مختصر تاسو ته ذکر کوم چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې د دوی دا دعوه تر کومه پورې رښتیا ده. چې دوی وایي چې موږ ته څوک یوه عملي مسله بیان کړي نو زموږ په هغې تسلي نه کیږي، بالکل یې زموږ زړونه نه اخلي تر څو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه پرې نه وي لګېدلي. دا څلور د اودس مسائل د وهابیانو د کتابونو ما درته بیان کړه.
پدی سلور مسائلو در رسول الله صلی الله علیه و سلم ټاپه په کم ځای کې لګیدلې ده، دا دې ماته بیان کی. د مانځم یو څو مسائل درته ذکر کوم. اوله مسئله د وابیانو د کتاب، یو لس مسائل تقریبا یا نه مسائل به درته ذکر کوم د وابیانو د کتابونو نه، د مانځم مسائل. په دې مسائلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه ماته ذکر کی. د وابیانو مسائل دي: اوله، که په مانځه کې په بدن باندې نجاست ولګېدلو نو وابیان وایي چې لمونځ مه پرېږدئ، لمونځ کیږي. تیسیر الباری جل اول صفحه 212، یعنی که سپي در باندې غوله او متیازې وکړې نو پروا نه لري، خپل لمونځ کوه. په دې د پیغمبر علیه السلام ټاپه ماته بیان کوي په کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام داسې ویلي دي. دویم، پس مصلی با نجاست بدن عاصم است و نمازش باطل نیست. بدور الاهل صفحه 9، یعنی مونځ کوونکی که بدن نجسو نو ګناهګار دی خو مونځ باطل نه دی. په دې د پیغمبر علیه السلام ټاپه ماته ذکر کوي په کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام داسې ویلي دي. دریمه مسله، طهارت ملبوس و محمول شرط نماز گردانیدن کما ينبغي نیست. بدور الاهل صفحه 9، یعنی د جامو او کوم شی چې دی ځان باندې اچولې وي، برکړې دی وي، د هغې صفایي او د هغې طهارت د مانځه د شرایطو نه ګرځول دا مناسب نه دي. په دې د پیغمبر علیه السلام ټاپه ماته ذکر کوي. الله پاخو فرمایلی دي: وثيابک فطهر، او دوی وایي چې دا شرط د مانځه دپاره نه دی. څلورمه مسله، هر کې در جامه ناپاک نماز گزارد نمازش صحیح باشد. عرف الجادی صفحه 22، هر څوک چې په نجسو جامو کې مونځو کې نو مونځ صحیح دی. یعنی که په یو جامو باندې سپي غوله او متیازې کړي وي او یو وابي اغوستي وي او مونځ پکې وکړو نو مونځ صحیح دی. په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه په کوم ځای کې لګېدلې ده، په کوم حدیث کې دا راغلی دي. پنځم، وابیان لیکي په غوجل ډیران او هوار میدان باندې لمونځ یو برابر جایز دی. تیسیر الباری جل اول صفحه 208، په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه ماته بیان کوي په کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام داسې ویلي دي. شپږمه مسله، طهارت مکان نماز واجب است نه شرط صحت نماز. بیا لیکي مخکې چې دا خبره صحیح نه ده چې د ګنده جامو سره لمونځ نه دی جایز، او دام نه ده صحیح چې د غلو ټوکرۍ دې په سر نیولې وي لمونځ ورسره نه دی جایز. دوی لیکي لمونځ ورسره بالکل صحیح دی. عرف الجادی صفحه 22، په دې د پیغمبر علیه السلام ټاپه کوم ځای کې لګېدلې ده. اوومه مسله، دوی وایي وایي زموږ په علماو کې د ابن حزم او استغوري هم دا قول دی چې عورت صرف قبول او دبر دی، یعنی صرف ذکر او خصیتین او مقعد، بس دغه عورت دی او نور لوس لنډه غرګرځه. تیسیر الباری جل اول صفحه 203، په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه کوم ځای کې لګېدلې ده. اتمه مسله، وظاهر ادله جواز نظر است بسوی محرم در ما عدای قبول و دبر. عرف الجادی صفحه 250، یعنی د بربند مور او خور او لور او ترور وغیرہ سره بربند ګرځا خو چې ونری ټوټه باندې صرف مخکینه او شاتنی سوری پټی وي. عرف الجادی صفحه 250، په دې د پیغمبر علیه السلام ټاپه کوم ځای کې لګېدلې ده. نهم، دوی لیکي و هر کې عورتش در نماز نمایان شد یا در جامعه ناپاک گزارد نمازش صحیح است. عرف الجادی صفحه 22، دارنگی لیکی و اما آن که نمازی زن اگر چه تنها یا با زنان یا با شوهر یا دیگر محارم باشد بی سطر تمام عورت صحیح نیست پس غیر مسلم است. بدور الاهل صفحه 9، یعنی خزه که یوازی لمونز کوی او یه ده نور خزو سر یوزه کوی، یه ده میره سر کوی، یه ده نور محارم سر کوی او بلکل بربنده وی نو منز جایز ده. او د احناف خبره چې لمونځ نه صحیح کیږي وای دا خبره غیر صحیح ده. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ماته ثابته کوي په کوم ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې ټاپه لګولې ده. دا لس مسائل د وابیانو د کتاب نه د مانځه په باره کې ما درته ذکر کړو. نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسائل دي او که د وابیانو مسائل دي؟ وابیان وای دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسائل دي. مطلب یې دا دی چې دا زما مسائل دي او زه رسول الله یم. خپلې مسئلې ته د رسول الله مسئله وایي. یو څو مسائل د زکات هم درته ذکر کوم او د وابیانو تعارضات او تناقضات خانه جنگی به هم درته پکې ذکر کوم. ګوره، وابیان لیکي په یو ځای کې وایي د زکات مال مدرسینو ته ورکول ناجایز دي. فتاوای علمای حدیث جلد 2 صفحه
او دیارلس او په بل ځای کې لیکي صفحه جلد و صفحه 230 کې څوک چې ورته حرام وای هغه دروغجن دی او د دین نه ناخبره دی جاهل دی د خپلو ګناهونو معافي دی وغواړي. او په بل ځای کې بیا صفحه 250 کې لیکي چې د مدرسینو تنخواه د مناظرینو د مبلغینو کرایه او نور ضروري اخراجات د زکات نه جایز دي. اوس امدایو کتاب دی جلد و صفحه 213 کې لیکي چې ناجایز دي او 250 کې لیکي چې جایز دي. دا دواړه د وهابیانو اقوال دي. نو په دې کې کم یو قول باندې د پیغمبر ټاپه لګېدلې ده او کم د پیغمبر د قول نه خلاف دی؟ په فتاوای علمای حدیث جلد و صفحه 215 کې لیکي چې کافر ته زکات ورکول جایز دي او په جلد و صفحه 291 کې لیکي چې کافر ته زکات ورکول ناجایز دي. نو جایز باندې کوم ځای کې ټاپه لګېدلې او په ناجایز کوم ځای کې ټاپه لګېدلې او په دې دواړو کې کم یو قول د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حدیث سره موافق دی او کم یو مخالف دی کم یو باطل دی؟ دا دواړه د وهابیانو اقوال دي. دارنګه په جلد و صفحه 26 کې لیکي چې تملیک په زکات کې لازم دی او په جلد و صفحه 234 کې لیکي چې تملیک په زکات کې نه دی ضروري. دا یو څو مسائل د زکات مې درته ذکر کړو. او د جامو د لباس میا دی کړی دی. نو د جامو د لباس یو څو مسائل د الله پاک په توفیق باندې مخکې ما درته ذکر کړو. د مانزه مسائل او دا د جامو مسائل هم وو د مانزه مسائل هم وو. د مانزه یو څو نور مسائل بم درته ذکر کوم. مخکې مشترک مسائل او د مانزه او د جامو دواړو سره تعلق لرلو. ګوره وهابیان لیکي که ښځې او سړي په صف کې ګډوډ ولاړ وي او لمونځ کوي نو دا جایز دی. نزول الابرار جل اول صفحه سل. دارنګه لیکي امام د لمانځه نه وروسته وویل چې زه به اودسوم نو د مقتدیانو لمونځ صحیح دی راګرځوي دی نه. نزول الابرار جل اول صفحه 101. دارنګه لیکي امام د لمانځه نه وروسته وویل چې زه کافرم نو د مقتدیانو لمونځ صحیح دی راګرځولو ضرورت نشته. جل اول صفحه 102 یعنی د کافر امام پسې که چمونځ کړی نو در ګرځولو ضرورت یې نشته. دارنګه دوی لیکي وای د کم امام د لمانځه نه وروسته وویل چې زه جنوبم نو د مقتدیانو لمونځ صحیح دی نه دی راګرځوي. نزول الابرار جل اول صفحه 102. دارنګه دوی لیکي وای په لمانځه کې توکداني د لاړي چې نسوار پکې توکولې کیږي. توکداني ورته څوک وای توکداني ورته څوک وای د دې راجیګول او نسوار پکې توکول په مانځه کې جایز دي. نزول الابرار جل اول صفحه 101. دارنګه لیکي که یو لمونځ کوونکي په اشاره باندې اوبه وغوښتلې او یا یې په داسې طریقه په پیسو واخیستلې چې روپۍ کېښودلې او اوبه یې راوچتې کړې چې بیع بالطاعتي ورته وایي نو ویل لمونځ یې نه ماتیږي. نزول الابرار جل اول صفحه 101. دارنګه دوی لیکي وای که په لمانځه کې په یو لاس سره ستړي مشي چا وکړه نو دا روا ده. نزول الابرار جل اول صفحه 101. دارنګه لیکي سړي لمونځ کولو ښځې ترېنه په شهوت مچکه واخیستله لمونځ یې نه ماتیږي. نزول الابرار جل اول صفحه 111. دارنګه لیکي په لمانځه کې تیږه راخیستل او مرغۍ یا انسان ورباندې ویشتل جایز دي. نزول الابرار جل اول صفحه 112. دارنګه لیکي په لمانځه کې د حیوان شړل او یو څو قدمه ورپسې تلل روا دي په دې شرط چې سینه د قبلې نه وانړوي. نزول الابرار جل اول صفحه 112. دارنګه لیکي نور هم ډېر مسایل دي خو په همدې به اکتفا درته د مانځه په باره کې وکم. نو دا یو څو مسایل د دوی د مانځه ما درته ذکر کړه. دوی وایي که موږ ته څوک یوه عملي مسله بیانه کړي نو زموږ په هغې تسلي نه کیږي بالکل زموږ زړونه نه اخلي تر څو چې د رسول الله ټاپه پرې نه وي لګېدلې. نو د وحیدالزمان دغه مسایل ما درته ذکر کړه د مانځه په باره کې. په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه په کوم ځای کې لګېدلې ده؟ خو د دوی مطلب د رسول الله نه هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی بلکې د رسول الله نه مطلب خپل ځانونه دي. یعنی چې تر څو زموږ ته په پینې لګېدلې هر وهابي ما درته ویل چې د خدای او د پیغمبرۍ دعوه کوي. دا خو د دوی د پخوانیو معتمدو کتابونو یو څو حوالې ما درته ذکر کړې. د نن سبا وهابیانو ته چې دا مسایل ووایي نزول الابرار ورته یاد کي عرف الجادي بدور الاهلا وایي دا خو موږ نه پیژنو په دې اور ولګوه. د نن سبا وهابیان چې دي زیاته پیروي د امین الله پېښوري کوي. د امین الله پېښوري یو درې دروغ به درته دلته ذکر کړم. وهابیانو ته چیلنج ورکوم چې په دې دریو دروغو ماته د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ټاپه ثابته کړي. امین الله د گنج په التحقیق السدید صفحه 115 طبع دوم او صفحه 9 شپېته طبع 212 کې
د مولا علی قاری حنفی په عبارت کې خیانت او دروغ بیانی او تحریف کړی دی. د مولا علی قاری حنفی عبارت د عین العلم نه پرد د تقلید کې را نقل کړی دی. امین الله داسی د مولا علی قاری صاحب عبارت را نقل کړی دی: ومن المعلوم ان الله سبحانه وتعالى ما کلف احدا ان يكون حنفيا او شافعيا او حنبليا بل کلفهم ان يعملوا بالسنه. یعنی الله پاک په دې څوک نه دی مکلف کړی چې حنفی شي، شافعی شي یا حنبلی شي، بلکې په دې مکلف کړی چې په سنت عمل وکړي. ګوره دلته نیاز محمد کونړي د مولا علی قاری رحمه الله عبارت نیمګړی راخستی دی او یو زبردست علمی خیانت او دوکه یې کړې ده. نو دا دوکه او خیانت په دې د پیغمبر علیه السلام ټاپه په کوم ځای کې لګېدلې ده؟ په دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټاپه ماته ثابته کی. اصل عبارت مولا علی قاری رحمه الله داسې دی: من اتبع عالما لقي سالما. چا چې تقلید او پیروي او اتباع د یو عالم وکړه نو دی بس لقي سالما، دی به ملاقاتو کې د الله پاک سره په داسې حالت کې چې بالکل سالم بی. ومن المعلوم ان الله سبحانه وتعالى ما كلف احدا ان يكون حنفيا او مالكيا او شافعيا او حنبليا بل كلفهم ان يعملوا بالكتاب والسنه ان كانوا علماء وان يقلدوا العلماء ان كانوا من الجهلاء. مد مولا علی قاری د عبارت مقصد دا دی چې څوک علما مجتهدین وي نو هغوی دې په قرآن او حدیث عمل کوي او د قرآن او د حدیث نه دې ځان ته مسائل روباسي، او څوک چې بی علم عوام یعنی غیر مجتهدین وي هغوی دې د علماو تقلید کوي. نو ګوره تاسو انصاف وکړئ چې په عبارتونو کې خیانت کول آیا دا اهل حدیث توب دی؟ په دې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ټاپه په کوم ځای کې لګېدلې ده؟ ټیم ډیر لګیږي، یو دو دروغ به نورم در تلا نقل کم چې درې پوره شي. په التحقیق السدید صفحه 202 کې اعتراض نمبر 15 طبعه دویم صفحه 101 په دې کې په هدایه اعتراض کړی دی چې په هدایه جل اول صفحه 108 کې لیکلی دی چې مسح په پټۍ فرض ده، او بیا لیکي د امین الله چې دا کوم آیات او حدیث فرض کړي. نو امین الله د خپل میراثي عادت مطابق دلته هم دوکه او خیانت کړی او په هدایه د دروغو الزام لګولې. موږ سره چې کومه هدایه متداوله ده او عامو مدارسو کې تدریس کیږي هغې کې خدا عبارت نشته چې مسح په پټۍ فرض ده. البته که امین الله ته چرته د کونړ د غرونو نه پیریانو کومه هدایه راوړې وي او په هغې کې دا عبارت وي نو کیدای شي وي به، خو لیکن د هدایه اصلي عبارت داسې دی: ویجوز المسح علی الجبائر. یعنی په پټۍ مسح فرض ده، په پټیو باندې د یجوز ترجمه امین الله کونړی په فرض باندې کوي. نو سوال دا دی چې دا اهل حدیث توب دی د پیغمبر علیه السلام ټاپه په دې ته لګوي کوم ځای کې پیغمبر علیه السلام په دومره دروغو ټاپې لګولې دي؟ هر دروغ پیغمبر ته دوی منسوبوي، خپل هرې خبرې ته د الله او د پیغمبر خبره وایي. دا اوس اهل حدیث توب دی چې د هدایت په شي دومره دروغ وایي. یو بل عجیبه دروغ درته را نقل کوم. امین الله په تحقیق السدید صفحه 246 اعتراض نمبر 133 په بعضی چاپونو کې صفحه 133 ده، دا طبعه 2011 په دې کې لیکي چې په هدایت جل اول صفحه 93 کې دي چې د زنانه څلورمه حصه د فرج او د امام ابو یوسف په نیز نیمه حصه د فرج ښکاره شي نو لمونځ یې کیږي. او بیا لیکي په دې څه دلیل ده؟ دلته امین الله کونړي وابي د خپل میراثي عادت مطابق په هدایي غلط بهتان لګولی دی او د دشمنی ثبوت یې پیش کړی دی، خپل اخرت یې تباه کړی دی. په هدایه کې د فرج لفظ نشته، هدایه کې الفاظ داسې دي: فان صلت ربع ساقها مكشوف تعيد الصلاه. هدایه جل اول صفحه 93 په بعضی چاپونو کې صفحه 88 خو امین الله په صفحه 93 حواله ورکړې ده، په بعضی چاپونو کې صفحه 93 ده او په عامو چاپونو کې صفحه 88 ده. د هدایه د عبارت معنا دا ده: فان صلت ربع ساقها مكشوف، که خزی منذ کړو او د پونډې څلورم حصه ښکاره وي توحید الصلاه دا به منځ را ګرځي، منځ نه کیږي. نو ګوره هغه خبره په پونډې کې کړې ده او به په پونډې کې ویلي چې توحید الصلاه منځ نه کیږي، او امین الله د پونډې نه فرد جوړ کړی ده او د توحید الصلاه هم پریښې ده، د دې په ځای ویلي دي چې منځ کیږي. نو توحید الصلاه کوم ځای کې په معنا د دې سره راغلي چې منځ کیږي، او پونډې کوم ځای کې په معنا د فرد سره راغلې ده؟ همدغلته خو به چېرته فروج په پونډیو کې نه وي.
دا یو درې دوکې د امین الله مې درته را نقل کړې. امین الله دې ماته ووایي چې په دې دریو د پیغمبر علیه السلام ټاپه کوم ځای کې لګېدلې ده؟ په دې دریو دروغو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د دروغو تهمت مه لګوي. الله پاک دې مسلمانان د دومره عظیم او خطرناک جرأت نه وساتي. یوه بله جمله دا ده چې اهل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی د اول ورځې نه را پیدا شوې دي. نو د دې په جواب کې به زه دوه خبرې وکم. اول د اهل حدیث معنا، صحیح معنا د اهل حدیث، او دویم د وابعانو تاریخ، چې د وابعانو تاریخ د کوم ځای نه شروع دی. نو تاسو ته به معلومات وشي چې دا د انګریزي دورې پیداوار دی او که نه دی. ګورئ ورونو، د اهل حدیث حقیقي معنا، اهل حدیث د علم یوه طبقه ده چې محدث او شیخ الحدیث ورته ویلی شي، لکه څرنګه چې د علم صرف ماهرینو ته اهل صرف او صرفي ویلی شي، د علم نحو ماهرینو ته اهل نحو او نحوي ویلی شي، د علم منطق ماهرینو ته اهل منطق او منطقي ویلی شي، د علم حساب ماهرینو ته اهل حساب او حسابي ویلی شي، د علم فقه ماهرینو ته اهل فقه او فقهي ویلی شي، د علم تفسیر ماهرینو ته اهل تفسیر او مفسر ویلی شي، په طب کې ماهر ته ډاکټر ویلی شي، او په هندسه کې ماهر ته انجینر ویلی شي، ځکه چې دوی ته په دې علومو کې الله پاک مهارت ورکړی دی. نو همدارنګه هغه خلک چې الله پاک ورته په علم حدیث کې مهارت ورکړی وي، هغه ته اهل حدیث او محدث او شیخ الحدیث ویلی شي. او لکه څرنګه چې کوم خلک په علم نحو کې مهارت نه لري، هغوی ته اصلي اهل نحو نشي ویلی. کوم خلک چې په علم صرف کې مهارت نه لري، هغوی ته اصلي اهل صرف نشي ویلی. کوم خلک چې په علم تفسیر کې مهارت نه لري، هغوی ته اصلي اهل تفسیر نشي ویلی. کوم خلک چې په علم حساب کې مهارت نه لري، هغوی ته اصلي اهل حساب نشي ویلی. نو همدارنګه کوم خلک چې په علم حدیث کې مهارت نه لري، هغوی ته اصلي اهل حدیث او محدث نشي ویلی. څوک چې په طب کې مهارت نه لري، هغه ته اصلي ډاکټر نشي ویلی، بلکې جعلي او مداري ډاکټر وي. څوک چې په هندسه کې مهارت نه لري، هغه ته اصلي انجینر نشي ویلی، بلکې مداري انجینر ورته ویلی شي. څوک چې په نحو کې مهارت نه لري، هغه ته اصلي اهل نحوي اهل نحو نشي ویلی، بلکې جعلي او مداري او ګانکړپ نحوي ورته ویلی کیږي. نو همدارنګه چې څوک په علم حدیث کې مهارت نه لري، هغه اصلي اهل حدیث نه دی، بلکې ویکټوري جعلي نقلي مداري اهل حدیث دی. اوس اصلي اهل حدیث هغه څوک دی چې په علم حدیث کې مهارت لري. بعض علماء اصلي اهل حدیث یعنی محدثین په پنځو طبقو ویشلی دي. غیر مقلد نواب صدیق حسن خان هم لیکلی دي. یوه طبقه په اصلي اهل حدیثو کې د مبتدی ده، یعنی د علم حدیث طالب، چې دا بالفعل اهل حدیث نه دی، بلکې بالقوه اهل حدیث دی. دویم بالفعل محدث، وهو من تحمل رواية واعتنى دراية. دریم مرتبه الحافظ، دا هغه چا ته وایي چې زر حدیث ورته سندن او متنن یاد وي. څلورم مرتبه د اهل الحدیث الحجه ده، دا هغه چا ته وایي چې درې لکه احادیث ورته یاد وي. او پنځم مرتبه د الحاکمو ده، دا هغه چا ته وایي چې ټول احادیث ورته یاد وي. د وابعانو کتاب د الحته صفحه 155. نو ګوره، اهل حدیث هغې خلکو ته وایي چې په علم حدیث کې مهارت ولري، دا حقیقي معنا ده. بیا که په هر مذهب کې وي، نو دا اهل حدیث دی. او چې په اهل حدیث په حدیثو کې مهارت نه لري، هغه اهل حدیث نه دی. نو لا مذهب امین الله پېښوریا اول دا ووایه چې ته اهل حدیث د خپل ګروپ، یعنی منکرینو د فقه غیر مقلدینو لقب کړو. نو مهرباني وکړه او دا ووایه چې د انګریزانو د دورې نه تر مخه ستا په ګروپ کې څومره حاکمان وو، څومره حجت و څومره حافظان تیر شوي دي، په معتبرو کتابونو حواله ورکړه. دویم دا ووایه چې لکه څرنګه چې مسلمانان په دنیا کې یوه ډله ده چې بچی ته مسلمان ویلی شي، ښځې ته مسلمان ویلی شي، ځوان ته مسلمان ویلی شي، امی ته مسلمان ویلی شي، ځکه هر یو یې د اسلام په معیار باندې برابر دی. نو آیا همداسې چې ستاسو ماشومان، ښځې، ځوانان او بوډاګان، عالمان او جاهلان ځانونو ته اهل حدیث وایي، نو آیا دا ټول د اهل حدیث په معیار برابر دي؟ آیا دا ټول په حدیثو کې مهارت لري؟ اهل حدیث خو دې ته وایي چې په حدیثو کې مهارت لري، او بیا طبقات دي لکه حاکم، حجت، حافظ. نو آیا ستا د دې ډلګۍ دا ټول خلک حاکمان دي، حجت دي، حافظان دي او محدثین دي؟ آیا دا کیدای شي چې د یوې خاصې ډلې ښځې، ماشومان، عالمان او جاهلان ټول اهل منطق شي؟
یا ټول اهل نحو شي، یا ټول ډاکټران شي، یا ټول انجینران شي، یا ټول اهل صرف شي، یا ټول اهل تفسیر شي. نو کله چې ټول اهل نحو نشي کېدی، اهل صرف او اهل منطق او اهل تفسیر نشي کېدی، ټول ډاکټران نشي کېدی، ټول انجینران نشي کېدی، نو ټول اهل حدیث څرنګه شو؟ دا توهین او تحقیر یوازې د حدیثو ولې کوئ؟ یو سړی په منطقو نه پوهېږي، هغه اهل منطق نه دی، او که په حدیثو نه پوهېږي ټانګه چلی بیا هم اهل حدیث دی. یو سړی په صرفو نه پوهېږي، هغه ته اهل صرف نه وایي، او که په حدیثو نه پوهېدو چولې خرڅولې او کلینډر او ډرورو او ټیکسي چلول، هغه بیا هم اهل حدیث دی. یو څو پوښتنې در نه نور کوم. امین الله پېښوری، تا ته زه دا وایم چې اهل حدیث په تا په معنا د خپلې فرقې سره کړو، نو مهرباني وکړه زما د لاندې سوالونو ته جواب راکړه. ابوبکر دارم په 225 هجری کې وفات شوی دی، اهل حدیث دی مگر شیعه دی. تذکرة الحفاظ جلد 3 صفحه 94. نو آیا ستاسو په ګروپ کې ښکاره شیعگان شته؟ ابن جریج اهل حدیث دی، محدث دی، مگر د نوی ښځو سره متعه یعنی اجرتی معامله کړې وه، او متعې ته به یې جایز هم ویلې، او د قوت با د زیاتولو دپاره به یې په خپله دوبره کې د زیتون تیل اچول. تذکره جل صفحه 159. نو آیا ستاسو د خپلو مشرانو په شان اوس هم متعې ته جایز وای؟ ابو احمد الزبیری اهل حدیث دی، د امام بخاری استاد دی، مگر په ښکاره شیعه دی. تذکره جل اول صفحه 350. آیا دا هم ستاسو د ډلې نه؟ محمد ابن فضیل ابن غزوان اهل حدیث حافظو، مگر په ښکاره شیعو. تذکره جل اول صفحه 290. نو آیا دا هم ستاسو د ډلې نه؟ عبیدالله ابن موسی اهل حدیثو، مگر شیعو. میزان الاعتدال جلد 3 صفحه 14. محمد ابن عمر اهل حدیث مگر شیعو. تاریخ بغداد جلد 3 صفحه 280. جعفر ابن زیاد اهل حدیث مگر شیعو. بغدادی جلد 2 صفحه 155. ابن خراش اهل حدیث مگر شیعو. تذکره جلد 2 صفحه 210. ابو غسان اهل حدیث مگر شیعو. تذکره جلد 3 صفحه 240. ابو محمد الحسن ابن احمد الصبيعي اهل حدیث مگر شیعو. تذکره جلد 3 صفحه 350. اسماعیل ابن علی السمان المتوفى 345 اهل حدیث مگر معتزلیو. تذکره جلد 3 صفحه 310. نو دا ټول ستا په ډلګۍ کې و، او دا ټول د ناجیه فرقې نه و، ستا د ډلې نه و، دا خو ټول شیعگان و، بیا هم اهل حدیث. همدارنګه ډېر اهل حدیث یعنی محدثین حنفیانو چې د دوی په حالاتو مستقل کتابونه لیکلی شوي دي، لکه الجواهر المدویه فی تراجم الحنفیه، او الفوائد البهیه فی تراجم الحنفیه، او مفتاح سعاده الدارین وغیره. غټ غټ کتابونه په طبقات الحنفیه کې لیکلی شوي دي. نو آیا دا حنفی مقلدین هم ستا په ګروپ کې داخل دي؟ دام دا اهل حدیث هم غیر مقلدین ستا په شان دي. همدارنګه ډیر محدثین یعنی اهل حدیث شافعیان، مالکیان او حنبلیانو چې د دوی حالات په طبقات شافعیه، طبقات مالکیه او طبقات حنبلیه کې ذکر دي. نو آیا دا ټول ستا په ګروپ کې داخلو؟ جاهله مرکبه ده، خو ټول مقلدین اصلي اهل حدیث ماهرین فی الحدیثو. د دې نه معلومیږي چې په احنافو کې هم اهل حدیث یعنی ماهرین فی الحدیث شته، په مالکیانو کې هم شته، په شافعیانو کې هم شته، په خوارجو کې هم شته، په قدریو کې هم شته، ځکه چې دا د یوې علمي طبقې نوم دی په معنا د ماهر فی الحدیث، د کومې خاصې مذهبي فرقې نوم نه دی، او د انکار د فقه او د انکار د اجماع د قیاس سره مترادف نه دی، بلکې په دې معنا اهل حدیث دا جعلی ویکتوري نقلي اهل حدیث دي چې د انګریزانو د دورې پیداوار دی. یو اهم سوال در نکوم، د ټولو وابیانو ته چیلنج ورکوم چې تاسو غیر مقلدینو او منکرینو د فقه ته اهل حدیث وایي، او مقلدینو ته اصحاب الرایه او اصحاب الفقه وایي، حالانکه په حدیثو کې طبقات لیکلی شوي دي، مثلا طبقات حنفیه، طبقات مالکیه، طبقات شافعیه، طبقات حنبلیه. نو لا مذهبانو چې تاسو غیر مقلدینو ته اهل حدیث وایي، منکرینو د فقه ته اهل حدیث وایي، نو طبقات ته غیر مقلدینو په کوم داسې کتاب کې دي چې په هندوستان باندې د برطانوي حکومت نه صرف 10 دقیقې مخکنی تاریخ ولري؟ مهرباني وکړئ د کتاب نوم او د کتابخانی ادرس راکئ. د انګریزي دورې نه مخکې کوم غیر مقلد مسلم محدث د اصول حدیث کوم کتاب لیکلی دی چې په نصاب کې متداولی؟ مهرباني وکړئ ادرس یې راکئ. د کوم غیر مقلد محدث نوم وښایئ چې مسلم محدث وي او په کتبو د اسماء الرجال کې نوم راغلی وي؟
دا ډیره لویه فلسفه ده. ګوري ورونو، د وهابیانو د کتابونو تاریخ د کم ځای نه شروع شوی دی؟ هندوستان ته اسلام ډیر مخکې رسیدلی دی. تر 293 پورې په بر صغیر کې د دې وهابیانو د فرقې، د دې ویکټوریانو د فرقې هیڅ نوم او نشان نه و. د 293 نه لس دقیقې مخکې د لا مذهبانو هیڅ کتاب نه دی لیکلی شوی، نه د قرآن د ترجمې کتاب ثابتولی شي، او نه د حدیثو د ترجمې، او نه د مانځه کوم کتاب ثابتولی شي. په دې 1100 کلونو کې د لا مذهبانو د هیڅ کومې مدرسې تاریخ په دې ملکونو کې نشته، او نه د کومې جلسې او کانفرنس سرک لګیږي. د 293 نه مخکې د ماته د اهل حدیثو د کانفرنس، د اهل حدیثو د جلسې، د اهل حدیثو د مسجد، د اهل حدیثو د کتاب یو نوم راته وښیي، د دې ویکټوري اهل حدیثو، چې دا منکرین د فقه دي او منکرین د اجماع او د قیاس دي، چې د یوې خاصې فرقې په معنی دوی یادوي. د 293 وروسته په انګریزي دوره کې صرف په یوه صدۍ کې د دوی 1016 کتابونه چاپ شول، 28 مجلې او اخبارونه شایع شول، چې دوه پکې روزنامې، اته پکې هفتوار، یوه 15 ورځنۍ، اولس پکې ماهنامې وي. حکومت ورته 9 پریسه ورکړي، 222 مدرسې ورته جوړې کړې چې کله هندوستان ته انګریزان راغله. د 1213 نه تر 1456 هجري پورې، یعنی صرف په 26 کلونو کې 40 د ال انډیا کانفرنسونه وشول، چې په دې 40 کانفرنسونو کې د 2600 او 1500 کتابونه مفت تقسیم شول. دا ټول تفصیل د دوی په کتاب کې وګوره، د مشهور غیر مقلد مستند مؤرخ امام خان نوشهروی په کتاب، چې دا کتاب د هندوستان می اهل حدیث کې علمی خدمات صفحه 90 او صفحه 99 او صفحه 109 کې وګوره. د لا مذهب مستند مؤرخ مولوی ابو یحیا امام خان نوشهروی، هغه په هندوستان می اهل حدیث کې علمی خدمات په دې کې لیکي چې د غیر مقلدینو اوله ترجمه د قرآن نواب وحید الزمان په سند 1438 کې لیکلې ده. په صفحه 33 کې لیکي، یعنی د برطانوي دورې نه مخکې د دوی هیڅ ترجمه د قرآن نه وه، هیڅ تفسیری نه و. د لا مذهب اول تفسیر مولوی ابوالوفا ثناء الله امیر ترسری لیکلی دی په نامه د تفسیر القرآن بکلام الرحمن، هندوستان می اهل حدیث کې علمی خدمات صفحه 33. دا هغه تفسیر دی، د وهابیانو اولنی تفسیر، د کوم په وجه چې اتیو علماو مولوی ثناء الله ته ګمراه وویلو، او د ده تفسیر ته د قادیانیانو د فتنې نه هم غټه فتنه وویله. فیصله مکه صفحه 3. د وهابیانو شیخ الکل، اولنی شیخ الکل میا نذیر حسین دهلوی دی، او نذیر حسین دهلوی چې دی د تقلید په خلاف اولنی کتاب دی لیکلی دی په نوم د معیار الحق. وهابیانو ته زه چیلنج ورکوم، معیار الحق د تقلید په خلاف اولنی کتاب د نذیر حسین دی. د دې نه مخکې ماته د تقلید په خلاف یو کتاب تاسو ثابت کړئ، دا د انګریزانو په دوره کې چاپ شو. د دې نه مخکې د تقلید په خلاف کم کتاب لیکلی شوی دی؟ کم محدث د تقلید په خلاف باب لګولی دی؟ نذیر حسین هم د انګریزانو په دوره کې تیر شو. او د وهابیانو سندونه چې دي هم د میا نذیر حسین دهلوی ته رسیږي. د نذیر حسین دهلوی نه مخکې د وهابیانو تاریخ نشته. مخکې یو بله خبر به درته ذکر کوم چې وهابیان د انګریزي دورې پیداوار دی. ګوري ورونو، د وهابیانو تاریخ 5 مولایانو ته رسیږي. تاسو ته مخکې ما دا خبره ذکر کړې وه چې د وهابیانو تاریخ 5 مولایانو ته رسیږي: نذیر حسین دهلوی، عبدالحق بنارسی، نواب صدیق حسن خان، نواب وحید الزمان او عبدالله غزنوی. دا 15 واړه په هندوستان کې و، او په هندوستان باندې د انګریزانو د حکومت په دور کې را پیدا شول. په هندوستان کې په 1350 عیسوي کې د جنگ ازادۍ معرکه وه. د سید احمد شهید یو خلیفه مولانا سرفراز علي حنفي د مجاهدینو امیرو، او جنگی قماندان د دیو مرید جنرال بخت خان حنفي و. دوی د بادشاه بهادر شاه ظفر حنفي سره یو ځای شول او ډیلی فتح کړو. په دغه معرکه کې حاجی امدادالله مهاجری مکی، مولانا قاسم نانوتوی، مولانا رشید احمد گنگوهی، مولانا رحمت الله کیرانوی،
حافظ زامن شهید وغیرہ احناف علماء ملگریو، لیکن بل طرف تا دا انگریزانو دا پارا وابیانو دا غی اہل حدیثو دا غی پینزو مشرانو دا داخلی منافقانو دا غیر مقلدینو دا دی مذکور مشرانو نکار خستلو او دا دوی پا ذریعی ڈیلی بیر تاونیولو. نظیر حسین با دا مجاہدینو پا خلاف فتوی ورکولی، دا دا فتاوا دا پنوم دا فتاوی نظیریہ پاغی کی باب لگولی دے پنوم دا کتاب الامارت والجہاد. التا ددن پختنه شوی دا چې جهاد فرض عین دی او که فرض کفایی، نو نظیر حسین جواب ورکوي چې جهاد فرض کفایی دی، لیکن د جهاد لپاره یو څو شرطونه دي چې تر څو پورې هغه شرطونه نوی موجود شوی جهاد نه کیږي. او بیا په اخیر کې لیکي چې نن سبا په هغه شرطونو کې یو شرط هم نشته. فتاوی نظیریه جلد 3 صفحه 204 اتیا. د انګریزانو سره جهاد ته به دی ویکتوریانو غدر ویلې. د جهاد په باره کې ترینه پختنه شوی ده د انګریزانو سره. نظیر حسین ورته په جواب کې لیکي چې علاوه دا چې موږ معاهدین یو، موږ د سرکار سره عهد کړی دی، نو بیا څرنګه د عهد نه مخالفت کوو؟ د عهد شکنې ډیر مزمت په حدیثو کې راغلی دی. فتاوی نظیریه جلد 3 صفحه 204 اتیا. دارنګه نواب صدیق حسن خان د جهاد د حرمت ثابتولو دپاره رساله ولیکله، ترجمان وهابیه. که د وهابیانو په کار ارادې شي زموږ مدرسې ته، زه به ورته مستقله دا رساله ور وښیم. دارنګه محمد حسین بیتالوی د جهاد په خلاف رساله ولیکله د انګریزانو سره د جهاد په خلاف، دا هغې نوم دی الاقتصاد فی مسائل الجهاد. خلاصه دا چې په هندوستان باندې د انګریزانو د دورې نه مخکې د غیر مقلدینو هیڅ مدرسه، هیڅ مسجد او هیڅ کتاب نشته. د دوی د هر کتاب، هر مدرسې او هر مسجد تاریخ د انګریزانو د دورې نه شروع دی. امین الله پېښوري وایي اهل حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی د اول ورځې نه راپیدا شوي دي. اهل حدیث په معنا د محدث، د پیغمبر علیه السلام د وحی د اول ورځې نه راپیدا شوي، خو اهل حدیث په معنا د دې فرقې دا د انګریزانو په دوره کې راپیدا شو. دوی ته محمدیان کله ویلي، کله به ورته رفع الیدینین ویلي، او کله به د اشارو والا ورته ویلي. دا په هندوستان کې انګریزانو د فرقې په نوم انګریزانو راپیدا کړ، او د محدث په نوم باندې، د محدث په نوم بیا د یوې خاصې فرقې سره تعلق نه لري. اهل حدیث په معنا د محدث حنفیم کېدی شي، شافعیم کېدی شي، حنبلیم کېدی شي، خارجیم کېدی شي، شیهم کېدی شي، لکه مخکې چې موږ ثابته کړه په معنا د محدث. خو په معنا د دې فرقې دا د انګریزانو د دورې نه مخکینی تاریخ نه لري.